سامسونگ a32 موبایل چې به دوه فیسبوک یا دوه واتساپ یا دوه مسنجر یا دوه سنیپ چاټ دا دوه اکاونټ په څرنګه یوز کوي څرنګه به استعمالوي. نننۍ ویډیو سپیشلی سامسونگ a32 موبایل یوزر پوره چې دای غوړي چې په یو موبایل شي په یو ټیم باندې زه دوه فیسبوک اکاونټ یا دوه واتساپ اکاونټ یا دوه سنیپ چاټ اکاونټ یا دوه مسنجر اکاونټ څرنګه استعمال کا څرنګه یوز کا وداوت اپلیکیشن نه بغیر، یعنی هیڅ قسم اپلیکیشن به زه نه ډاونلوډ کوم نه بغیر به دوه اکاونټ استعمالوي. دغه موبایل په سیټینګ چې دا اپشن موجود ده زینن ته وشه اول خو زه موبایل سیټینګ ته وروړل کنه اباوت فون مې اوپن کړو دې ته وشه مسره a32 سامسونگ موبایل دا ټیک شو. دغه موبایل سیټینګ به اوپن کړئ، په سیټینګ چې لاندې سکرول ډاون شي او ایڈوانس فیچر دغه اپشن به تر شي دا به کلیک کړئ، بیا لاندې ډول مسنجر په دا باندې به کلیک کړئ. دغه سیټینګ چې زه په لیګل طریقې سره ته وشم ټیک شو. ډول مسنجر چې کلیک کړئ دلته اویلیبل اپس چې لیکلي دي یعنی واتساپ سنیپ چاټ فیسبوک مسنجر دغه میش دوام اپلیکیشن یا دوام اکاونټ یوز کولای شي استعمالولای شي په دغه موبایل شي ټیک شو. چې تاسو کوم یو غوړی هغه به دغه به تاسو سره ډیسیبل وي په هغه به کلیک کړئ دا انیبل وي کوي ټیک شو. لکه زه دلته فیسبوک غوړ دوام اپلیکیشن چې مسره دوام اپلیکیشن په موبایل شروع شي په سکرین تاسو ولیدل انمونه په دا فیسبوک چې زرانګه کلیک زه په دا کلیک کوم دا ځکه چې وینئ دا اپشن یې وکړو انسټال ا سیکنډ کاپی اف فیسبوک یعنی د فیسبوک دوه کاپی جوړه کړئ په دغه انسټال اپشن باندې به کلیک کړئ بیا کنفرم او دا ځکه دا د کړي دی یوز سپیریټ کنټینټ لیست یعنی دا چې تاسو آن کړئ د آفتا بیا به د دوام فیسبوک یا دغه اکاونټ په شو اوپن شي چې تاسو اوپن کړئ دا خو زه دا په دا شي دغه خپل اکاونټ نه اوپن کوم زه دوام په شي اوپن کوم اکاونټ بیا به سیمپل لوندې په دا نیکسټ باندې کلیک کړئ دا به د پوس دا ما آن کوي په دا نیکسټ کلیک کړئ بیا یس دا به وایي چې څرنګه په یس باندې کلیک کړلو دا وینئ مسره اس سیکنډ کاپی اف فیسبوک انسټالډ فیسبوک ولا ډیسیبل او انیبل شولو د پوس ډول مسنجر اپ شروع کړلو تاکي اویلیبل اپس نه لولو پوس ډول یعنی د فیسبوک مو دوه کاپی جوړ کړل زه اس په سکرین یې ته وشایا کنه دوه کاپی د سره خپل د نشان وغړی د سیر نشان ویني د کاپی فیسبوک سره او دغه طریقه سره د واتساپ سنیپ چاټ یا مسنجر د دوه کاپی دغه سي جوړول شي لکه د فیسبوک ولا شي مکمه جوړ کړه د دې نه زه بیک شول زه ته وشان دوه کاپی د فیسبوک دا اپلیکیشن دلته دا ویني دا فرست فیسبوک مو سره خپل د اوریجنل فیسبوک اپلیکیشن دا سیکنډ دا نوای دا ویني د نشان ویني د سیر ګول نشان دا سیکنډ فیسبوک کاپی سره دا روغلای دا دا خپل اوریجنل دا مو اوپن کو کنه دا شی مو سره اکاونټ چې کیمه د خپل فیسبوک اکاونټ دا شی لاګین دا او د دوم فیسبوک چې زه اوپن کا دا زی به مونږه اکاونټ غوړي چې زه دغه اکاونټ ورکوم بل جوړوم کنه هر نمونه اکاونټ دلته زه بل اکاونټ لاګین کولای شم ټیک شوله. دې طریقې سره تاسو دوه فیسبوک استعمالولای شئ یوز کولای شئ بدل اکاونټ